Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina habibina ve şefiina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Muhteremu paştanu urunu avxandu stasu muhteremino da pare mur tar khpala wasa aw sa'ya fer koşish wakay che de Qur'an-i Majid tarjuma تاسو محترمینو ته په پښتو ژبه تقدیم کړو. البته د هغه مؤخذاتو یا هغه قرآنی مجیدو څخه چې مفسرینو تفسیر کړی دی موږ استفاده کړی ده، چې په هغه کې ډیره استفاده د قرآن کریم تفسیر او ترجمه چې په پښتو ژبه ده او په تفسیر کابلی سره هم مشهوره دی، د هغه څه مو کړی ده. او پر څنګ مو معارف القرآن، شمس المعارف او جواهر القرآن او تفسیر حسینی او تفسیر جلانین چې شانزول او فضائل قرآن مجید د بعضو سورتو پیدا کړی دي، تاسو محترمینو ته یې تقدیموو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د قرآن کریم د تلاوت کولو آداب. الله جل شانه په هر شي کې فایده ایښې ده، او د هغه فایدې هغه وخت معلومیږي چې هغه شی د مقرر قاعدو سره او آدابو سره استعمال سي. د قران کریم د تلاوت په وخت باید مخ پر قبله کښینی او د الله جل شانه طرف ته متوجی سی، او قران مجید پر یو لوړ شي لکه ریل، بالشت یا کوشنی میز باندې یا پر زنګنو باندې لوړ تلاوت سی، او په عاجزی سره شروع کی. او بیله او دسه د قران کریم ته څوک باید لاس ور نه وړي، او د جنابت په وخت د قران کریم ته لاس ور وړل او ویل حرام دی. اعوذ بالله ویل په قرآن عظیم شان په لومړي شروع کښې دا هم سنت طریقه، او یواری ویل واجب دی، ځکه چې د قرآن کریم په آدابو کې دا ویل سوي دي: و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون، چې دا په سورة انفال کې 204 آیات دی. ترجمه یې داسې ده: قرآن کریم چې ویل کیږي نو د هغه و طرف ته غوږ ونیسي او خاموشه اوسي، امید شته چې پر تاسې رحمت وسي. بل آیات په قرآن عظیم شان کښې: فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، چې دا په سورة نحل کښې 90 آیات دی. یعنی هر وخت چې قرآن عظیم شان ویل کیږي تاسې پناه وغواړئ په الله سره د ترټل شوي شیطان څخه. یعنی په اول کې د قرآن شریف په شروع کې باید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایاست، او وروسته بسم الله الرحمن الرحیم باید ووایاست، ځکه چې د بسم الله الرحمن الرحیم د هر صورت په شروع کښې ویل کیږي، غیر له صورت توبې یا صورت براءت څخه چې د هغه په شروع کښې نه ویل کیږي. نور هر صورت چې تاسې وایاست بسم الله الرحمن الرحیم سنت طریقه ده او ډیر ثواب لري. بسم الله الرحمن الرحیم، سورة فاتحه یا د الحمدلله سورت چې په مکه معظمه کښې نازل سوی، او آیاتونه د سورة مدثر وروسته دا سورت نازل سوی، په تلاوت کې اولین سورت دی، او همدغه رقم په مکمل سورت سره اولین سورت دی چې په بشپړ ډول نازل سوی دی، او په نزول کښې 5 سورت دی او یوه رکو ده. دا سورت سورة فاتحه بولي، ډیر نومونه لري مګر مشهوره او جامع نوم یې ام القرآن ایښودل سوی دی. د دې نوم وجه تسمیه دا ده چې دا سورت د هغو ټولو مضامینو خلاصه ده چې په قرآن عظیم شان کښې په تفصیل سره ذکر سوي دي. یو بل نوم یې په شکل د نمونې ذکر کوو چې په نامه سره د تعلیم المسأله، یعنی د سوال کولو تعلیم هم بلل سوی دی. البته په دې صورت کښې الله جل شانه خپلو بندگانو ته د سوال کولو تعلیم ورکړی دی: اول د هغه حمد ثنا وایاست، بیا هغه خالق او مالک د ټولو کائناتو بولی، رحمان او رحیم او مالک د ورځې د جزا په دې اقرار کوی، او بیا د خپلې بندګۍ او عاجزۍ او بیچارګۍ اعتراف کوی، د هغه څخه په مستقیمه لاره د پاتې کېدو توفیق واړی. دا هم د الله جل شانه شفقت او مهرباني ده چې د سوال کولو طریقه یې خپلو بندگانو ته ورښودلې ده. د دې سورت ډیر فضائل دي. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې 140 واره دا سورت وویل سي،
هر حاجت چی پروا کی د اسلام د الله جل شانه هوڅه وغواړي ان شاء الله تر سره بسی. صورت شفای امبولی چې د هر مرض د پاره د دې صورت ویل ک پر یو مریض چوف کې شفا ده او وارک الحمدلله ویل سی او ک څوک لړم یا مارچ چلی پر وی وای ان شاء الله جوړ بسی او دا صورت کې ډیر فضائل دي. صدق الله العلی العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنا او ساتنا غوارم پا الله جل شانه هو سر ده شيطان لعنه منكره او ترتل سبي يا شرل سبي تخه. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع كوم پا نامسر ده الله جل جلاله هو چه دیر زیاد مهربان بخشون کی پورا رحم لرون کی دی. الحمد لله رب العالمین. طول استعین صفتون خاص الله جل شانه هو لردی چه دی پالون کی د عالمیانو د خپلوی حکمت لمخی دی. الرحمن الرحیم. دیر زیاد مهربان پورا رحم لرون کی دی. مالک یوم الدین. چشتن مالک د طول امورو د ورځې د قیامت یا د جزا دی. ایاک نعبد و ایاک نستعین. خاص تا ته عبادت کوو او خاص لتا څخه مرسته او کومک غواړو. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وش مست لار سم لار ده هو کسانو چې انعام کړی دي تا پر هغو باندې نه لار ده هغو بدو کسانو چی غضب کړل سوی دی پر هغو باندې او نه لاره د هغو بدو کسانو چې گمراهان منکران او کافران دي.